Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu Alaikum. Program Mashriq Special Sarazim Ziaullah. گرانو کتونکو د خیبر پختونخوا اسمبلی تیر اجلاس کې قرارداد منظور شو چې د خیبر پختونخوا کم سکولونه او کالجونه دي په هغه کې با سایکالوجیست یعنی ماهر نفسیات ساتلو فیصله کړی ده چې کم دغلته کې زموږ سکولونو یا کالجونو کې سټوډنټان دي په هغې چې کم نفسیاتي پریشر دی یا چې هغې کم د خودکشۍ چې کم رغه روان دی سلسلې روانې دي یا چې کم نور داسې نفسیاتي پریشر دی په دغه ماشومانو د دغې حل لپاره چې کوم دی خیبر پختونخوا اسمبلی کې ایم پی ای عائشه بانو قرارداد پیش کړو او هغه منظور شوی هم دی چې په دغه سکولونو کې دی او دغه کالجونو کې دی ماهر نفسیات وساتلی شي چې د ماشومانو چې کم نشونما ده مینټلي هغه هم کړي او دې باندې چې کم نفسیاتي پریشر دی هغه کم کړي او د دې چې کوم زده کړې دي د هغې مختلف لارې را پیدا کړي ورسره ورسره چې دغه استادانو لپاره هم دی په دغه سکولونو او کالجونو کې یو سیشن کی دي چې دغه استادان ترین کی چې دغه ماشومانو ته به څنګه سبق او مختلف کمی لارې دي چې ماشومان په هغې باندې د هغې رهنمایي وشي پروګرام په دویم برخه کې به مونږ خبره کوو چې د چې کوم مونږ سره انډسټریز دي کارخانې دي پای کې چې کوم مزدوران کار کوي د هغې چې کوم انسپکشن دی نگرانی کېږي د مزدورانو د حالت دپاره چې هغې چې کوم انسپکشن ټیم دی یا انسپکشن کمیټي د هغې ختمولو دي کوششونه روان کړي چې دغه انسپکشن ختم شي په دغه انسپکشن ختمولو سره به مزدورانو ته څه نقصان کېږي د مزدورانو چې کوم حالت دی هغه به دوی څنګه منیټر کوي او مزدوران په دې باندې څه تشویش لري په دې باندې به هم خبرې اترې کوو په درېیم چې کوم سر ایشو دا هغه د انساني حقوقو پامالې پاړه دا چې خیبر پختونخوا کې د خیبر چې کوم انساني حقوقونه دي هغه پاړه دیار لسوا اته چې کوم کیسونه دي هغه درچوي دي پایې کې تقریبا زیاتره حل شوی هم دي خو په دغه کیسونو کې کومو ګورونو زیاتره شکایت چې کوم درچوي دي هغه د پولیس خلاف دي او دغه 1500 دیار لس چې کوم کیسونه دي د پولیس خلاف درچوي دي په دې باندې به خبرې اترې کوو راځو د ړومبې ته چې کوم ایشو دا موږ سره پای باندې کوو چې خیبر پختونخوا کې اسمبلی کې چې کوم بل پیش شوی دی هغه بیا قرارداد منظور شوی هم دی چې په دغه سکولونو کې دی سایکالوجیست یعنی ماهر نفسیات وساتلی شي چې د ماشومانو تعلیمي سرګرمۍ سری سری د دې چې کوم مینټل پریشر دی په دې باندې نفسیاتي چې کوم پریشر دی هغه هم حل شي او ورسره چې دغه کوم استادان دي هغه هم ټرین شي موږ سره پروګرام کې موجود دی زموږ همکار اینکر پرسن محمد ارشاد ارشاد صاحب تاسو ته هم پروګرام کې هرکلی مهرباني جو الله صاحب اړومبېته ایشو ترازو ارشاد صاحب څنګه څنګه چې موږ ویلا د اسمبلی تیر اجلاس شو پای کې قرارداد منظور شو ایم پی ای عائشه بانو هغه دغه قرارداد پیش کو چې دغه کوم سکولونه او کالجونه په دې کې دي یو سایکالوجیست او ساتلی شي ماهر نفسیات چې دغه ماشومانو چې کوم نفسیاتي نشونما ده هغه هم اوشي وسره سوای چې دغه کم قرارداد منظور شوی دی د نورو قراردادو په شان به دا هم یو قراردادی کنه عمل به پیوشي زیولا صاحب عمل خو په پکار لري او زویم ک زمونږ په سکولونو په لیول باندې موږ وګورو نو هلته د ماشومانو نه یو خو زمونږ نجی سکولونه که موږ وګورو نو هغې ډېر زیاتې نمبرې ورکوي او د دې ماشومانو ترمنځه بهر له پړایي او د هغې پویا او هغې کنسپټ کلیر کېدل له هغې نه هټ کر هغې صرف د نمبرو منډه چې کمی ازغل چې کمی نو د هغې په دې مقابله نو بیا که موږ وګورو بیا که دوی امتحانونو ته مخامخ کېږي دغه شانې که پای کې د هغې نمبرې کمی راشي بیا خاص کر موږ د ایټه خبره به وکړو ماشومان چې څومره محنت هم کوي د هغې زیاتره فوکس چې کم بیا وي د هغې د والدین هم د ماشومانو هم د هغې د استادانو د سکولونو هم چې هغې په ایټه کې دغه ماشومان خم مارکس چې کوم دي هغه سکور کړي او بیا مخکې یا میډیکل یا ډینټل یا انجینیرنګ کالجونو ته هغې لاړ شي نو هلته ضیاءالله صاحب د دې هغه پراپر ذهني نشونما نه شوي هغه ماشومان پریشر والی نو دا ځل چې کوم د ایټه ټیسټ شوی دی د هغې نه وروسته هم دوه هلکان چې کوم دي نو هغې خودکشي کړې ده دغه شانې د ایجوکیشن په اړه که موږ وګورو د مارکس کم راتلل یا فیل کېدل په دې اړه باندې مختلف واقعات درزنو ماشومان چې کوم دي نو هغه په دې صوبه کې هغه هغې خودکشیانې وکړي نو دا یو زما په خیال سره ډېر زیات ښه اقدام دی په دې وخت کې که موږ د اسلامي کالج یونیورسټۍ خبر وکړو نو هغې دغه شانې یو دغه جوړ کړی هم دی چې کم ماشومان وي نو هغې ته هغې یو د هغې لپاره جدا سیشن اخلي او هغې ته دا وایي چې نمبر یې اخیستل مخکې تلل د هغې لپاره یو زیات
زیاتی نمبر اغستل نه دي نو دا غي غا ذهني نو شنو مره پر غي یو حسا یو ګام پور تکړه هم دي په کار دره چې د کم عائشه میډم دا غي کم قرارداد ولا نکړه دي په دغه باندې عمل درمدو کړ شو خوده سخکاری یو لاسب چې بدی کې دیو د پرایویټ سکول نو باندې زیات فوکس کړي زما په خیال سره پرایویټ سکولونو سره سره چې کم زمنګ سرکاري سکولونه دي نو پاغي باندې هم د دې زیات فوکس په کار دي ځکه چې واځي خو پرایویټ سکول نه دي کنه چې دوی چې 15000 نه زیات کم فیال یاغي به یو شاندا کوي چې 15000 رقم اخلي زمنګ پرایویټ سکول سرکاري سکولونه دي بلا داغي ټیچرز یاغي هم بهر لاغي د پر هم څه ټریننګ په کار لري خو دا غسه د مې نفسیات سرکاري سکول خبرو کا په سرکاري سکول کې کومو ګورو مونږ سره تعداد هم زیاتی برډن په زیاتی ماشومان په ګډيري استاد لا کنټرول کول هم هغه ډیر زیات مشکل اکثر استادان دغه ګیلې کوي چې زمون د سرکاري سکولونو چې کم ریزلت راځي هغه کا خراب نو داغه دغه وجه ده چې مونږ سره په کلاسونو کې سترنګ ډیر زیات دی نو زیات ضرورت خو ځین چې په سرکاري سکولونو کې چالت کې کم زیاتره ماشومان دي د احساس کم ترخ کار کوي بالکل دی زولا سے پرون مونږ یو ریپورت کړل په دې قمردین غړي کې سکول له پرایمري سکول له پرایمري سکول نمبر 1 غړي قمردین باغه سکول کې زولا سے به سوارلس کمري دی پاکي اته سو ماشومان دي تاسو سوچ کوئ چې په دې مطلب سومره په یو کمره کې وړي وړي کمري دي باقي خا بیا پکې نشته په سکولونو کې هغه ماشومان په دې ګرم ګرمۍ کې اومده شانی پزما کناستي په ګرمۍ کې پکې نشته وغزان ته دغه وې کتابونه ځان ته ځکې او هغه د وې چې دومره ګرمۍ وي چې زمونږ خولو باندې کتابونه زمونږ لمده شي بهرل راځو خپل ټاپک طرف ته چې دغه سکولونو کې زمونږ کم سرکاري سکولونه دي باقي هم ډیر زیات ضروری دي دغه چې کم د ماهرین نفسيات دي ځکه چې په پرایویټ سکولونو کې نور لګ ډیر سہولتونه نور هم وي چې دغه سره هغه ماشومان چې کمینو هغه توجه لګ ډیر خپل دغه طرف ته وي خو پرایویټ سکولونه سرکاري سکولونه چې کمینو هغه خو زما په خیال سره مونږ لګ وخت بالي چې هغه سټانډرډ تر څو کم چې سټانډرډ د پرایویټ سکولونو دي ارشاد صاحب دا ټیم مونږ سره ایم پی ای عائشہ بانو میډم ټلیفون دلاري موجود داغي سره به خبرې اترې کو عائشہ بانو میډم تاسو ته پر پروګرام کې هر کله وې ډیره مهرباني جی السلام علیکم ډیره مننه جی عائشہ بانو میڈم دارا تو وی تاسو د اسمبلی تیر اجلاس کې قرارداد پیش کړو چې په دغه سکولونو او کالجونو کې یو سایکالوجیست اوساتلې شي دا قرارداد منظور هم شو آیا په دې باندې به اوس نور څومره عمل کیږي قراردادونه خو ډیر منظور شوي دي جی ان شاء الله چې څنګه چې زه ګورم لګیا ما چې دا د خلکو ریسپانس خاص طور باندې چې زه ګورم چې خلکو ډیر اپریشیټ کړلو جی د دې اپریشیټ کولو ما چې څه شی ګورې چې دا په دنیا هر ځکه ما په خیال کې چې څومره ډیولپ کنټریز دي یا چې کم د سیلا کوي دي هغه کې هر یو سکولونو کې کونسلرز په نوم باندې دا ضرورت په حساب باندې دا خامخوي د کم زمګو سوسایټي کې نن سبا دا چایلډ ابیوز تاسو ګورئ کیسز ډیر زیات کیږي لګیا دي زمګو سوسایټي کې ډرګز طرف ته ماشومان رجحان ډیر زیات کیږي لګیا دي د دې ډیر وجوهات دي یو وجوهات دا هم دي چې ډیر ډیسټرب کورونه ناراضي مور پلار مخ کې بجوائنټ فیملی سسټم او سپریټ خلق دي سنگل یونټ فیملیز دي نو ملټیپل فیکٹرز دي چې کم د وجه نه پیر پریشر وی پرفارمنس پریشر وی ماشومان باندې کلاس کې الکان زیات پرفارم کوي جنې کې زیات پرفارم کوي او هغه ماشوم پرفارمنس خنه وی ملټیپل فیکٹرز دي د اغه د وجه نه دا ډرګز دا ری سوسایډ اٹمپټس دا ری ډیپریشن تاسو به کتلی دي ډېر وړو وړو کې ماشومان نن سبا د ډیپریشن طرف ته روان دي صحیح د دې کونسلرز یو ډېر غټ دا د نن سبا ریکوایرمنت دی ما په خیال کې چې دا خو زمونږ ګورنمنت لپاره او زمونږ لپاره به دا یو ډېر غټ کریډټ بشي چې کومه دې باندې دې ریزولوشن باندې امپلیمنټیشن وکړو او چې څنګه ریسپانس او چې څنګه هغه زمونږ دا وکړلو چې زمونږ خلکو سمره دا اپریشیټ کړلو نو زه به پرسنلی ته دا غواړم چې دې باندې خامخا امپلیمنټیشن هم وشي میډم دلته یو سوال دا راپورته کیږي چې تاسو کوم سجیشن ورکړي په دا قرارداد کې آیا دا پرایویټ سکولونو لپاره دي که سرکاري سکولونو کې به هم وي ګوره جی دې کې ما دا که تاسو کتلې وی ریزولوشن دې کې ما ورکړی چې 5000 اند ابوف چې کم دي هغه باندې با پرمننت پارت اف فیکلټی ویل بی بدا سایکولوژیست یا کونسلر چې تاسو ورته ویل شي دا په هغه باندې او چې 5000 نه بلو دي ځکه چې مونږه هم دا څه نشو کولای چې جی کم 5000 نه کم فیسونه ورته لیکي دي هغه د پاره هغه افورډ کولای شي پرمننت بیسس باندې نو هغه کې اتوماتیکلی دا څه سکولونه چې کم 5000 نه کم راځي او ګورنمنت ولا هم دي
ایک بم اٹومیٹیکل راضی زمونږ چې دا ریزولوشن کلم کا ٹیبل کولو اغه نه مخکي مونږ خپل کنسرنڈ منسٹر سره دې باندې ڈسکشن شروع دي صحیح او اغه په صلاح باندې مونږ دا ریزولوشن بیا ور کړی دی ګورې چې کوم ڈپارټمنٹ تاسو ور کوي زیات خوي ځکه چې امپلیمنٹیشن کی هم بیا اسانی کیږي او اغه مخکي مطلب ریزولوشن وړلو باندې او اغه امپلیمنٹیشن کی او اغه ڈیسیژن اخیستلو کې بیا اسانی شي نو خامخا جی د دې باندې مونږ کنسرنڈ چې کوم منسٹر او اغه سره سلام شوی با اغه ڈسکشن هم شوی او اغه صلاح باندې موږ دا ورکړې نو ان شاء الله امید دی چې دې زرب په دې باندې امپلیمنټیشن عائشہ لګره ته دا وای زیا الله صاحب چې کوم دین واغه خو موږ ګورو خپل د ایجوکیشن پاړه باندې خپل هڅه کوي تاسو وای چې دا غي سره تاسو مشوره هم کړی دا نو دې لپاره چې کوم زمنګ د خیبر پښتونخوا سرکاري کوم سکولونه دي نو هغه کې به تاسو څه پلان دی پای کې به تاسو د ماهر نفسیات دي هغه په ریګولر بیسس باندې برتی کوي کنه هغه د ایجوکیشن ډپارټمنټ سره وي او زیبا دا کوم چې زمنګ سرکاري سکولونه دي پای کې به دوی سیشنز ور کوي دا غي څه پلان تاسو دا کړی دی سمخ کنه جی دا نا جی دی باندې به ان شاء الله جی مطلب د دې د ګورې چې تاسو دې چې دا په اوور نایټ خو باندې کیږي دې باندې په ټایم لګي ما گورنمنت سکول پرایویټ سکولونو د لپاره خو آسان دا خو تاسو صرف نوټیفیکیشن کې هغه ته پاره آسان شي گورنمنت سکولونو د لپاره چې کم دي چې تاسو وکړلې وي زمونږه دومره سایکولوژیست په ریګولر بیسس باندې زمونږه مطلب هر کال ډپارټمنټ نه اوزي او نه زمونږه دا سایکولوژیست انگیج کول څه سکوپ شته دی نه زمونږه سایکولوژیست او د دې د وجه نه خلک سایکولوژي وایي نه ځکه چې مخکې سکوپ یې نشته دا دنیا کې شته دی سکوپ خو زمونږ په پاکستان کې نشته دی ځکه چې ذهني پرابلمس څه څوک اکسپټنس نه ورکوي دا څوک منی هم نه چې ذهني پرابلم کېدلی شي دی گورنمنٹ سکول باندې مونږ روټیشن باندې اخې دي نو هغه ډیفرنٹ ډیرا ډیفرنٹ ویز چې کوم ځای کې باندې مونږ کوم شي گورنمنٹ سایکالوجیست چې کوم دي هغه سرکاري اسپیټالونو کې چې کوم کوي هغه سره مونږ ایم او یو ساين کولی شي چې هغه به دې دې سکول ته با او چې په ځای د چې مونږ یو یا مونږ سپریټ یو سایکالوجیست انگیج کولی شي چې کوم ته مونږ ډیفرنٹ سکولز د یو ډیسټریکټ ولا حواله کوم چې دا به تاسو روټیشن باندې بځای با دا روټیشن باندې هم ویزټس هم چې کوم دي دا هم به بینیفیټ کوي با ځکه چې مونږ ما د نمخ کې د لوکل باډیز حساب ما مونږ یو ګروپ ما شمال ګروپ سره مونږ چایل د بیس باندې سیشنز کړیو جی جی او هغه سیشنز په دریان کې تاسو یقین کوئ په یو سیشن کې مونږ تقریبا 60 سټوډنټس کې مونږ تقریبا 10 12 کیسز مونږ ائیډنټیفای کړیو چې کوم د چایلډ ابیوز وو نو ګورې چې دا یو ویزټ باندې هم فائدہ کوي وانس ا ویکم کوي یا وانس ا منت هم کوي یا ټوایس ا منت هم کوي دا فائدہ بکی با دې سره ډېر داسې ماشومان چې کوم ابیوز کیږي ډېر داسې ماشومان چې کوم ډیپریشن هغه دي دا به ائیډنټیفای کیږي با گورنمنٹ لیول باندې زمونږ دا غدي چې مونږه روټیشن باندې به ساتو به دا ویزټس د سایکالوجیست والا او داسې کیدري چې یو سایکالوجیست چې کوم دی هغه ته مونږه ډیفرنٹ سکولز ورکو او هغه ډیفرنٹ سکولز ته ویزټس کوي او خپل هغه پر کوي دیر ار ډیفرنٹ ویز اف ہینڈلنگ اٹ ان شاء الله او دیر زر تر زر دا به مونږ تاسو ته خوشخبر عائشہ تاسو چې کوم انیشیټیو دی واقع ډیر زیات خره او ضرورت او ډیر په خو وخت باندې تاسو دغه انیشیټیو واغستو تاسو غنی په دې شپږ میاشتو کې کال کې یا په سومه ټیم کې دا عملی کېدې شي تاسو په خیال سره دا خو جو منسٹر صاحب هغه باندې دی د بال از ان هیز کورٹ ناو دا به ان شاء الله کوشش به زما په خپل امي چې په دې باندې به پر سکوم با او منسٹر صاحب سره چې څومره سپورټ پکاري څومره هیلپ پکاري موږ سره ټول په دې باندې هیلپ اوټ کوو با او چې څومره زر موږ دې ته یو روډ میپ جوړولې شو دومره بزر دي ما تاسو ته وایم چې ګورې ماشومان نه دا دي چې پرایویټ سکولونه او گورنمنٹ سکولونه ماشومان ماشومان دي نه دا امیر او نه دا غریب ماشوم به ماشوم دي او پرابلمز هر چاته وي ندی بنے دی جی کہ سوک احساس سے خوراک سم نہ ملا دی کی صرف اغه ته احساس سے کمتری کی دیشی کی دیشی جی اغه معصوم نزیات اغه معصوم چې کم سره پیسہ خوشتا کومور کا توجہ نشته دا کی دیشی اغه ته اغه نزیات ضرورت وی صحیح ډیر مننه میډم مونږ ته د وخت را کول او مونږ سره دا وخت رضا شهباز ماهر نفسیات ته د ټلیفون د لاري موجود دا اغه سره با خبرې کو چې دا سمره ضروری دی چې کم ماهر نفسیات په دې سکولونو کې رضا شهباز میډم آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں ہیلو ردا شہباز میڈم اگر ہماری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے تو جی جی بالکل پہنچ رہی ہے آپ کو میری آواز پہنچ رہی ہے جی رضا شہباز میڈم ہمیں یہ بتائیے کہ اسکولوں میں جو سائیکالوجسٹ ہے وہ کتنا ضروری ہے اسٹوڈنٹس کی نفسیاتی نشو نما کے لیے جی جی جی
सबसे पहले तो मैं ये कहूंगी ज़ियाद साहब के केपी के असेंबली का ये एक बहुत बहुत ही अच्छा कदम उठाया है। मैं इस बात का आप सबको मुबारकबाद पेश करती हूँ और प्राइवेट और जो भी गवर्नमेंट स्कूल हैं उनके उस्तादा और प्रिंसिपल और सबको मैं मुबारकबाद पेश करती हूँ, क्योंकि बहुत अच्छा एक ये कदम है। दूसरी बात यह है ज़ियाद साहब की बहुत जरूरी था ये चीज। मैं खुद इस पे दो तीन साल से मैं खुद इस पे काम कर रही थी, प्राइवेट स्कूल पे एक मैं अवेयरनेस देना चाह रही थी कि ये बहुत जरूरी है। इतना जरूरी है मतलब इसको जितना भी कहें बहुत जरूरी है। इतने इश्यूज हैं बच्चों के, देखिए बच्चों में स्ट्रेस लेवल हाई हो रहा है, उसके साथ साथ डोमेस्टिक इश्यूज जो है उनके वो बहुत ज्यादा है, जिसकी वजह से बच्चों में एक बिना वजह के खौफ भी डेवलप हो रहे हैं, फोबिया डेवलपमेंट हो रही है। और कुछ बच्चे तो देखिए बिल्कुल स्पेशल होते हैं जिनमें सीखने का बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है, लर्निंग इश्यूज के साथ वो अल्लाह ताला की तरफ से हमारे पास आते हैं। उनकी करियर काउंसलिंग कौन करेगा, उनके किरदार और शख्सियत पर काम कौन करेगा, शख्सियत की जांच पड़ताल, उनके स्ट्रेस लेवल को जानना पहचानना और उन पे काम करना, उनको बकायदा गाइड करना। टीचर्स देखे, टीचर्स अब महज यही है कि वो उसे पढ़ा सकते हैं, ये काम एक साइकोलॉजिस्ट का, एक माहिर नफ्सियात का है कि वो बच्चे की शख्सियत की जांच पड़ताल करके उसके किरदार पे काम करे, उसकी शख्सियत पे काम करे और उसकी तालीम पे काम करे। और बाज़ अवकात बच्चों को बहुत ज्यादा स्ट्रेस हो जाता है स्कूल में, वो आम बच्चों के साथ नहीं पढ़ सकते हैं, उसके पीछे वजह क्या है, उनकी जांच पड़ताल करके उनको और उनके पेरेंट्स को उसके मुताबिक गाइड करना। तो मैं समझती हूँ कि ये बहुत जरूरी था और ये बहुत अच्छा कदम है। मैडम ये बताइए कि स्टूडेंट के साथ साथ उसातिज़ा के लिए माहिर नफ्सियात का होना कितना ज़रूरी है कि वो जो है अपने स्टूडेंट्स की नेचर को जान सकें। बिल्कुल बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। उसकी वजह यह है कि जब तक उसातिज़ा को बच्चों का पता ही नहीं होगा और जब तक उसातिज़ा पूरी तरह से ट्रेनिंग नहीं होगी, वो कैसे बच्चे को समझ सकेंगे और उनको किस तरह बाजू का किसी बच्चे को अलहदा टाइम देना पड़ता है। उसमें बहुत सारा जो है वो एंगजाइटी होती है, वो स्कूल आना नहीं चाहता, तो उसको पूछा जाता है कि आपको क्या किससे प्रॉब्लम है, किसी टीचर से उसको प्रॉब्लम हो सकता है, उसको अपने साथ वाले जानने वालों से अपने जो दोस्त हैं वहाँ पे प्रेशर हो सकता है, बच्चा ड्रग्स में मंशियात में पढ़ सकता है, सेक्सुअल अब्यूज बहुत ज्यादा हो रहा है जो उसमें पढ़ सकता है। तो जब तक एक उनको समझेगा नहीं वो कैसे जाएगा। तो इसके लिए मैं समझती हूँ कि ये भी बहुत जरूरी है, ये एक बहुत अच्छा कदम है, उसका के लिए साइकोलॉजिस्ट का होना बहुत जरूरी है ताकि वो काउंसलिंग उनसे कर भी सके और अपनी भी काउंसलिंग करवा सके। मैडम आजकल जो है वो कंपटीशन का दौर है ज़्यादा मार्क्स लेने का, क्या साइकोलॉजी जो है इस कंपटीशन का जो स्टूडेंट्स पे बुरा असर हो रहा है ये कंट्रोल हो पाएगा? जी जी बिल्कुल हो पाएगा, क्योंकि साइकोलॉजिस्ट इस बात को बच्चों को भी और वालिदैन को भी समझा सकता है कि कंपटीशन और कंपैरिजन में फर्क है। कंपटीशन में हार भी होती है जीत भी होती है, लेकिन जो हम कंपैरिजन करते हैं ना एक दूसरे के साथ मुवाजना करते हैं कि उसका उसके इतने मार्क्स आ गए वो इतना अच्छा है, ये हमारे अंदर बिना वजह का स्ट्रेस लाशौरी फोबियाज पैदा कर देता है। इनको खत्म करना साइकोलॉजिस्ट का मकसद होना चाहिए। कंपटीशन जरूर रखें लेकिन उसमें जीतते भी हैं और हारते भी हैं। बच्चे के जहन में ये बात डाल देनी चाहिए कि इसमें बेटा जीत भी हो सकती है हार भी हो सकती है, लाजमी नहीं कि आप हमेशा जीतो, हार कर ही इंसान जीतता भी है, लेकिन कंपैरिजन बहुत बुरी चीज है, कंपटीशन एक पॉजिटिव चीज है अगर उसको इस तरह से लिया जाए। सही, बहुत शुक्रिया वक्त देने का हमें। ग्रानो कतुन को तासु कतल द आयशा बानो मैडम तासु हम दगा खबरें और दी चिकम दगा साइकोलॉजिस्ट थी पदगा प्राइवेट और सरकारी स्कूलों और कॉलेजों के बाद दगा द सातलो फैसला शविदा और एजुकेशन मिनिस्ट्री सर हम दगा डिस्कस शिवि दी ची दगा साइकोलॉजिस्ट माहिर नफ्सियात थी पदगा स्कूलों और कॉलेजों के उस आतले शी यो खुबा दे सर चिकम जमुन द साइकोलॉजी स्टूडेंटान दी आगे तो हम यो स्पाइस मेलोशिप अखबल गवर्नमेंट इदारों के आगे बदगल तक एडजस्ट शी और चिकम द बेरोजगारी शर दगा बहुत सर हम कंट्रोल शी خو غټه فائدہ به دغه سټوډنټانو او ټیچرانو ته وی چې دغه کم ذهنی نشونما دغه به سروي شي هغه باندې چې کم مینټل پریشر دی هغه به کم شي اوس په زوی د بریک طرف ته خو د بریک نه پس پر راځو مونږ به خبره کوو د مزدورانو حواله سره چې د مزدورانو چې په دغه کارخانو کې کم انسپکشن کمیټي دا یا د هغه کم ټیم دی هغه ختمولو کوشش روان دی او په دا چې کچاري دغه انسپکشن ټیم ختم شو نو د مزدورانو باندې به څومره اثر پروځي په دې به خبرې اترې کوو خو یو وړې شان دمې نه پس
گرانو کتن کو پروگرام کی یوزل بیا ہر کلے خبر وکو چی دا مزدورانو چی دا حالت نگرانے کم نظام دے آگے ختمولو کوشش روان دے او پداغا اڑا باندے مزدوران دیر دوران دیر دا تشویش اظہار کردے دے آگوی وی کداغا نظام ختم شو زمون با دا دیر حکونو ناملو شی آگا کد ورکر ویلفیر بورڈ ملازمین دی دا آگے مزدوران دی یا کد نور دا سی کم دی سر فیڈریشنی دی دا دی کم اداری دی دا مزدورانو دا لیبر لا مطابق آگی با دا داغا حکونو نامحروم شی پدے اڑا باندے با خبر یاتری کو کچری مونگ با کوشش ہم کو چی دا داغا کم پی ڈبلیو ایف چی کم چاروائی کی دی یا دا داغا کم صدر دی یا جنرل سیکٹری دی آگی سری با کوشش کو چی رابطو کو دا آگی نظر ہم والو ارشاد سیب تاسو پدے اڑا باندے سو آئی چی کم مزدوران دی پکار دی چی مونگ خود آگی مرسیو کو حالتا اولتا مونگ روانیو دا آگی دا پارا انسپیکشن ٹیم ختمو دا آگی پا حالت ماندی چی کم یو نظر ساتھ لے کے دو اب ام ختم شید دی بسوک تا پوست کئی بلکل زیولا صاحب زمانگا دا مزدور طبقی خبر مانگا او کن دا آگی دا پارا قوانین شتا خوب آگی وانی سوک عمل درامد نکی صحیح مانگ بسیر پیو مثال واخلو دا آگا انسپیکشن کیدل یا نکیدل آخو رستی خبر دا خو مونږ که واخلو چې د دې دپاره کم سې کم چې کم اجرت دی هغه مقرر کیږي کال په کال باندې هغه سیوه کیږي اول 10,000 بیا 12,000 شو بیا 15,000 شو خو په هغې باندې څوک هم عمل درآمد نه کوي که مونږ وګورو ضیاءالله صاحب کارخانه دار چې کوم دي نو هغې دغه چې کوم مزدوران دي هغې له تنخواه یو شانتې ورکوي او د هغې نه دستخط چې کوم دی نو هغه بل شان یې اخلي صرف د دې دپاره چې هغه حکومت د هغې سردانو کې خو به بل که مونږ وګورو نو هلته د هغې ډېر زیات استحصال کیږي بیا د دوی خپل تنظیمونه دي هغه وخت په وخت باندې د دې تپوس هم کوي چې دغه وشي دغه شان یو بیا د دې دپاره انسپیکشن کېدو باقاعده د حکومتي ټیم به راتلو هغې به دا کتل چې په دې کارخانو کې چې کوم مزدوران کار کوي آیا د دوی د حقوقو تحفظ کیږي آیا دیو چې کوم دغه مینیمم سیلری ده یا اجرت دی کم سې کم آیا هغې دې ته میلاویږي نو د هغې لپاره به دغه انسپیکشنز کیدل باقاعده نور چې هغې ته صحت سهولتونه دي یو بی آی دی نور دغه چې کوم دي آیا دا دوی ته میلاویږي که نه نو هغه کم کارخانه دار چې و نو هغه به هغې په دې خبره باندې مجبورو چې دغه چې کوم تا سره کوم کسان کار کوي نو تا هغې ته دغه سهولتونه هغې ته تاسو ورکوئ هغې به په دې باندې مجبوره کول د هغې خو که دغه بیا څه کوششونه وی روان دي چې دغه کم یو زما خو سره پنجاب کې دا ختم کړی دی دغه انسپیکشن چې پکې دو او وس وی چې داسې اخکاری چې په خیبر پښتونخوا کې هم ختم شي نو ظاهري خبره ده چې کم مزدوران دي بیا دغه تنظیمونه دي دغه مشران دي هغه به خامخا په دوی باندې تشویش اظهار کوي ځکه چې دا دغه د حقونو تحفظ لپاره ارشاد صاحب هغه نو هم پښتنه کو دا وخت مو سره ټلیفون درار رازم خان د پاکستان ورکر فیډریشن جنرال سیکرټری دغه موجود دی سره با خبرې اترې کو رازم خان صاحب تاسو ته پروگرام کې هر کلی مننه رازم خان صاحب دا راته وایي چې کوم کوششونه روان دي چې کوم د انسپیکشن نظام د هغې ختمولو کوشش کوي څه وجه ده چې دغه نظام حکومت ختموي د انسپیکشن د لیبر دپاره دا کوشش چې په 2000 کې کړو بیا جی زه اول خو ستاسو مننه چې دومره تاسو موږ ته ټیم راکو زموږ د مزدورانو مسلې دپاره صحیح ټولې ادارې مننه جی دا لیبر انسپیکشن دی ولې ختمای هغه داسې دی چې د لیبر انسپیکشن مقصد دا دی جی چې زموږ څومره قوانین دي کاغذ کې پیټ 1934 کې صحیح جی کاغذ د صحت سلامتی قانون دی کاغذ د منیمم ویج قانون دی کم از کم تنخواه جی یا زموږ څومره قوانین دي نو د هغې لپاره د لیبر سره دا اختیار دی هغه یو سپیکچر مقرر کړی او هغه د کارخانو ویزت کوي جی هلته د مزدورانو پرسنل فایل ګوري شاید د سره پایمن نظر شته نشته د ده ایویای کارډ شته نشته د ده سوشل سیکورټي کارډ شته نشته د ده چې کوم هلت اینډ سیفټي سهولیات یا شته یا نشته صحیح نو هغې لپاره باقاعده ډایریکټریټ آف لیبر کار کوي او انسپکټر ورته مقرر کړي او هغه باقاعده د کارخانې معاینه کوي صحیح کدا انسپیکشن نظام کدا ختم شو نو مزدوران به د کم حقونو نه محروم شي نظر اعظم هم دی جی د صحت سلامتی چې کوم قانون دی کاغی چې د صحت کې کوم هغه ذاتي هم دی هغه د مشینری هم دی هغه د
کارخانه هم دی د بلډینګ هم دی جی په کراچۍ کښې کارخانه چې کوم ایکسیډنټ شوی وو که تا ته یاد شي نو هغې کښې ډېر خلک سوځېدلي وو څه موده مخکې جی نو هغه هم هلته انسپکشن داسې ګورنمنټ بند کړی وو نو دغه حادثه مخامخ راغله صحیح هغه بیا زمونږ انټرنېشنلي امیج دومره خراب شو چې پاکستان خو پرېږده صحیح یو خو دغه نقصان دی بل دا چې د سوشل سیکورټي چې کوم ده د هیلت په مسله کښې هیلت لپاره د هغه د بچو د هغه د صحت چې کوم ده میډیکل سهولیات دي هغه ختم شي صحیح د ورکر سر بورډ نه چې کوم ډیس ګرانټ جیز ګرانټ یا اسکالرشپ یا څه مراد ملاوېږي هغه ختم شي صحیح دا لاس دي ورکر سر بورډ هم ایج دی سوشل سیکورټي هم ایج دی دا دلته ریج دي او ای وی آئی د بوڑھاپې پینشن دی دا هم قانون دی دا به هم ختم شي صحیح نو دا کوم انسپیکشن نظام چې ختمیږي وسری د مزدورانو دا حقونه هم ختمیږي زیاته فایده یې حکومت ته رسي یا که کارخانه دار ته ورسي نه حکومت ته خو ګوره حکومت ته خو بدنامي کېږي صحیح حکومت ته بدنامي کېږي دا یو خصوصي لابي لګیا ده جی مرکز کښې او هغې چونکې د هغې چې کومې متعلقه کارخانې دي هغه پاکستان پورې محدود دي کوم چې غټ کارخانه دار دي هغې ته جی سی پلس ملو دی په ټیکس په مد کښې د یورپي یونین طرف نه جی نو هغې چې کوم مال د یورپ نه را غواړي هغې په زیرو ټیکس را غواړي او دېږې نه چې کوم د یورپ منډی ته لېږي هغه په زیرو ټیکس لېږي صحیح نو چې کوم غټ کارخانه دار دي هغې ته هم بدنامي ده د هغې به ټیکس په دا مراد چې لاسته راتړلې شوي دي صحیح نو هغه بالکل هغه مراد به مونږ نه هغې ختم شي ځکه چې مونږ لا هغې هغې ورسره دا شرط اېښی دی چې تاسو به ایلو کوم کور سینډر دي د هغې او ملکي او بین الاقوامي قوانینو خیال به ساتئ رازیم خان صاحب لږ راته دا ووایئ رازیم خان صاحب لږ راته دا ووایئ چې کوم په کومو کومو صوبو کې دغه د انسپیکشن نظام چې کوم دی نو هغه ختم کړی شوی دی او تاسو خبر وکړئ چې په خیبر پښتونخوا کې هم څه کوششونه روان دي چې دلته هم دغه انسپیکشن ختم کړی شي نو آیا تاسو چې کوم د لیبر تنظیمونه دي نو هغه په دې عقله باندې څه هلې ځلې کوي تاسو چېرته د چارواکو سره په دې عقله څه ملاقاتونه کړي دي هغې تاسو څه یقین دهاني درکړې ده چې آیا دې خیبر پښتونخوا کې به دغه نظام ختمیږي او که نه دغه شانې به جاري وي په پاکستان کې چونکې بدقسمتیا نه د یو سړي حکومت دی جی او هغه عمران خان دی او عمران خان سره لاندې بیا چې کوم اهلکار دي نو هغه څه ډېر با اختیار نه دي جی مونږ چې په خپله په پنجاب کښې اول خو دا درته وایم ما چې پنجاب کښې بند کړی دی جی جی صحیح پنجاب کښې زمونږ چې کوم پاکستان ورکر فیډریشن دی جی نو هغې خپلو یونینو ته دا سرکولر کړی دی چې تاسو بینر هم ولګوئ جانډې هم ولګوئ او احتجاج هم شروع کړئ جی جی په لیبر انسپیکشن ختمېدو باندې او زمونږ صوبه کښې چې کوم زمونږ خو څوک وکداران دي وزیر اعلی صاحب دی او سرکی ډکټي صاحب دی بیا ورسره سرکی لیبر دی دا زمونږ واکداران دي جی جی حکومت کښې خلال چې کوم زمونږ نظام ډېر کوي جی نو نه سرکی ډکټي صاحب سره اختیار شته چې هغه د دې محکمې مشر دی نه سرکی لیبر صاحب سره اختیار شته او نه زمونږ وزیر اعلی صاحب سره زما په نظر څه اختیار شته حالانکه دا قانون په اکزیکټیو اډر بندېدی هم نه شي جی صحیح دې لپاره به په اسمبلی کښې په ایکټ کښې امنډمنټ کېږي نو هله به بندېږي رازیم خان صاحب ستاسو را روان لایحه عمل به شي د مزدورانو چې کوم فیډریشن دی د هغې د طرفه دا په 2000 کښې چې کله شوی وو نو پنجاب او ټولو صوبو کښې بند شوی وو زمونږ صوبه کښې مونږ دومره احتجاج کړی وو جی چې زمونږ په صوبه کښې په ایم ایم ای ګورنمنټ کښې د مشرف ګورنمنټ کښې نه وو بند کړی صحیح او انشاءالله زمونږ مزدوران چې دي هغه مونږ لایحه عمل پاکستان ورکر فیډریشن دی یا زمونږ کنفدریشن دی هغې کښې مونږ سره د ایم ایل اے فنور هم دي او داسې نور چې کوم تنظیمونه دي مونږ هغې سره په رابطه کښې یو صحیح او مونږ به دې باندې پوره بھرپور احتجاج کوو بلکې مالک دي کوم کارخانه دار دي او صحیح کارخانه دار دي عام زمونږ په سیر دي صحیح
آخری چونکہ آگا امپورٹ ایکسپورٹ والا خلق ام مونگ پر پاکستانے میں خرابی گی اور گورنمنٹ خرابی گی اور جی وہ صرف بوٹ ورکے اس دنیا کا اور مونگا بریدوم نا زمونگا جیسے مرکزی سکتی جنرل نے جو روان سے آگا جو دا گورنم بڑا نمبر دے صحیح نمونگ بڑی مانے باقی دا پاکستان ورکے فلے کے ہوتی ہے باقی دا احتجاج ہم کئی کمپلین ہم کئی انٹرنیشنلی انٹرنیشنلی رازم خان صاحب لگ رہا تھا خیبر پختونخوا کی جکم زمنگ کارخانی دی ال تدا انسپیکشن روان دے او دا انسپیکشن جکم دے دا پکم بیسز باندې کی دا ماہانہ دے ویکلی دے سالانہ کی پکس طریقہ کاری دی وی دغه قانون دا دی چې دا کم از کم کار کیو ځل شپږ میاشتو کیو ځل او باور چې ضرورت هر ټیم اسپیشل انسپکټر کولای شي دا کار خانه صحیح قانون یې دا دی چې کوم نایلو کنونشن دی 81 او کرسیٹ 1934 دی اور یا کم نور قوانین دی پیمنٹ آف ویجز ایکٹ پہ یا یارے دے سمرا قانون کی ابھی ذکر دے صحیح ډیر مننه رازم خان صاحب مونږ سره د وخت را کولو ارشاد صاحب تاسو د رازم خان صاحب خبرې هم وری دی هغه د ویل چې کوم انسپیکشن به کېدو کال کې یو ځل یا دو ځل کېږي دین علاوه انسپیکشن چې کوم ټیم دی هغه هر ټیم په دغه کارخانو باندې چاپی وهي زیاده فائدہ ہو کارخانہ دار تا دا لیبر ڈپارٹمنٹ و سکی دل دی جولا سے منگ کا خبرو کو دا لیبر چ کم دے دا سٹیک ہولڈر دے او اس چ سومرا ک منگ تے یو پروڈکٹ ملاوی گی نو اغا د سینے چ منگ تے ہوا ملاوی گی دا غی پشابن یو محنت یو پدغه محنت کی چ کم دا لیبر دے دا غی ډیر زیات رول ادا کی دے رول دے سنگ چ رازم خان سے بوئی چ زمنگ پ خیبر پختونخوا کی چ کم لیبر ڈپارٹمنٹ دے یا دا شان نور کم محکمی دی نو اغي چ دا هم په دې اړه باندې بی اختیار دي ا دا و چې دا کم د انسپیکشن د ختمولو دا کم سلسله چې په پنجاب کې پنجاب نه شروع شوې ده او په خیبر پختونخوا او نور سیمو کې بکی دا وی چې په دې کې په غټ سطح باندې کم د عمران خان صاحب هغه چې بی اختیار دي او دا چې کم نږدې مرګري دي نو هغه په دې کې انوال دي نو بهر ال زمونږ د لیبر ډپارټمنټ دا یو دا جوړیږي چې د خلکو کم تحفظات دي او کم تشویش دي دا په فوري توګه باندې لري کې او دا شانې کسه کوششونه روان هم وي چې هغه نه هغه داغي دغه وکي نفي وکي چې دغه شانې یست دغه نه روان او دغه ما خبرو کړه ارشاد ته دا هغه تبدیلی و چې مونږ به مزدور طبقه ته کوم د اختیارات ورکو بالکل ما دسته وی کنه چې دا زمونږ سټیک هولډرز دي دغه به خوشاله ساتو که دغه خوشاله یو خوشاله یې کله نو اله مونږ مخ کتلې شو مونږ ترقی کولای شو کاغي د شانې په احتجاجونو راشي یا غي په سړکونو راوځي او لږ تعداد هم نه یاغي ډیر زیات تعداد دي نو کاغي راځي د شانې دا کارخانه به بنديږي دا غي نقصان به چاته کی دا زمونږ د ملک معیشت خاص ورس پورز باندې پخکت روان دي نو په دغه حالاتو کې زمونږ چې په کارخانو کې کم لیبر دي هغه هم په احتجاجونو شروع کی نو د دې ملک خو بیا حالات ډیر زیات بل طرف ته ځي نو په کار دادا چې حکومت کداغه د انسپیکشن دغه سیستم نه سده ختمولو څخه کوششونه روانې چې هغه کلیر کړي چې دغه شی څه خبره نشته او او دغه چې کم د دې تشویش دی کم تحفظات دي دغه د لیبر یا د کم دغه لیبر تنظیمونو نو ځاګه په وخت باندې ختم کړي شي صحیح ګرانو کتونکو تاسو د جنرال سیکرټری پاکستان ورکر فیډریشن خبرې هم وره هغه دغه د ریزو چې کچاري دغه انسپیکشن چې کم دی ختم شو نو د مزدوران بعد ډیر زیات محرومینه چې کم دی هغه د خپل حقوقونو نه محروم شي دغه شان کوم ګورو پنجاب کې هم دغه سیستم ختم شوی دی بیا کو ګورو زمونږه حکومت چې راغلی دی هغه هم دغه ویل چې مونږ به پنیوی پاکستان کې دغه مزدورکارو ته حقوقونه ورکو هغه ژوند به دومره حقو چې د عام وګړي په شان هغه هم په دغه ملک کې کم دی ژوند تیر کی خو کوم ګورو دغه سي یو خو د دې لپاره تنخواګانی دی مینیمم
لینگویج دے هغه هم د نن سبا د ګرانې مطابق کو ګورو هغه ډیر زیات کم دی بلکې او ګورو دیتا چې کم د انسپیکشن دغه نظام دی هغه ته هم لری کوي نو دغه مزدورانو بسی کیږي څنګه ارشاد سی بویل کچره دغه مزدوران هم په احتجاج باندې سر شو او دغه کارخانه او صنعتونو زمونږ بچو معیشت په نور هم خرابیږي ګرانو کتونکو د پروګرام په دریمه برخه کې به راځو چې کم د انساني حقوقو په مالی کېږي او په دې اړه باندې خیر پښتونخوا کې تر اوسه پورې څومره شکایتونه درج شوي دي په دې به خبرې اترې کوو خو یو وړې شان دمې نه پس ګران کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا هر کلی خبرو بکو د انساني حقوقو په مالې پاړه په خیبر پښتونخوا کې دا وخت تقریبا 1415 کې سونه چې کوم دی هغه درچوي دي شکایتونه درچوي دي د انساني د انساني حقوقو په مالې پاړه په دې کې تقریبا 1438 کې سونه چې هغه حل شوی دي او په 1400 کې سونه باندې کاروایی هم روانه ده کومګو ورو پولیس محکمه کې دا وخت ډټو نه زیات چې کوم شکایتونه دي هغه 1513 شکایتونه درچوي دي په دې باندې خبر اترې کوم موږ سره د ټلیفون د لارې موجود دی صحافي د مشرق اخبار چې کوم رپورټر دی محمد فهیم صاحب هغه سره خبرې کوو فهیم صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی شکریا زیات فهیم صاحب دا سټوري د مشرق اخبار کې تاسو بای لائن راغلی دا چې کوم خیبر پښتونخوا کې د انساني حقوقو پامالې کیږي په دغه کې اضافه شوې ده او تقریبا 1415 کیسونه رجسټر شوي دي دغه شکایت په کم کم ډپارټمنټ کې رجسټر شوي دي او ټولو نه زیات کم ډپارټمنټ کې دي بیا صاحب دا چې کله موږ وګورو کم د خیبر پښتونخوا حکومت لخوا ډایریکټریټ آف هیومن رائټس جوړ شوی و کال 2012 کې بله چې دا هغه وخت کې بالکل نوی و دومره خلکو ته د دې پته نه وه چې آیا د دې ډایریکټریټ کار څه دی او دلته به هغوی څه مقصد دپاره نو که موږ پهله کال وګورو کال 2012 کې 44 شکایت راغلی وو هغې نه پس کال 2013 کې 34 داغه نه پس کال 2014 کې 15 بیا پسې روغو زیاته دل او کوم وګورو نو روان کال لکه صرف اته میاشتې شوي دي اگست میاشته پورې 200 او یو کم سلویخ شکایات مخې ته راغلي دغه شکایات مخې ته راتلل خبره چې دا هغه ګرانه په دې ده چې یو کس ته دومره اویرنس دی چې هغه سره د انساني حقوقو خلاف ورزي کېږي که مونږ د ډایریکټریټ لخوا چې کوم سفارشات دې وخت کې هغوی صوبایي حکومت ته لېږلي دي هغې ګرو نه پهله خبره دا لیکلې شوې ده چې تاسو د خپل انساني حقوقو حواله چې کوم قانون سازي ده هغه لږه مؤثره کې کله پورې چې هغه قانون سازي مؤثره نه وي هغه پورې خلکو ته انصاف هغه سي نشي ملاوي دی تاسو وګورئ که دغه مونږ بار وګورو په دې کې پولیس ډپارټمنټ خلاف ترو نه زیات ډېر سوا او اویا نه زیات شکایات مخې ته راغلي دي لکه پولیس ډپارټمنټ که مونږ وګورو دا هېڅ سم نه دي دا شکایات وګېدي شي هغوی ته په هفته کې بس خلاف راشي خو ول چې خلکو ته اویرنس نشته رې خلکو دې معلومات نشته رې چې هغوی چرته لاړ شي چرته شکایت وکړي چا سره خبره وکړي فهیم صاحب هیومن رائټس چې کوم ډپارټمنټ دی هغه دغه اویرنس د پاره څه کړي دي خلکو ته څه اویرنس ورکړي دي ګوره چې کوم ډایریکټریټ لخوا کار کیږي هغه هغه سه پبلک لیول باندې ممکنه نه ده چې هغه لاړ شي هر یو کس پای باندې پوي کی تر نه پہلا خبره ده چې یو پلارا کوسه کې روان سړی وي تا فون ته پوسو کې چېستا آئین تا کم حق در کوي هغه ته پتا نشته رې چې هغه خپل حقوق پتا نشته رې نو دا حقوق وایلیشن باندې کې باندې پتا لګي صحیح تر نه مخ کې هغه دا ویل چې ستا حق څه دی بیا دا غینا پس با هغه ته دلاره مو خایو یا به ته حکومت خایي چې تا د حق ته ملو نشو ته چرته لاړشه او شکایت وکړه هغه د پاره چې کوم ضروری مقصد دی هغه د زموږ تعلیمي حساب چې کله یو ماشوم سبق وایي دا هغه په تعلیمي نصاب کې موږ یو یو حساب سره لکه رائټ ټو انفارمیشن شو رائټ ټو ایجوکیشن ټو رائټ ټو لیو شو دا ټول شیزونه چې دي دا موږ ون بای ون دا هغه په ایجوکیشن کې واچو او دا د پرایمری لیول نه شروع کول غواړي دا هغه نه پاتې کړ هایر ایجوکیشن دا راځي چې هغه تا کم اف کم خپل انساني حقوق چې کم نه حق ته هغه ته دا پته زموږ ځای کې ورکوټ اور ورکوټ کاری موږ لار شو هغه ځای کې بل کس نه پیسې غواړي هغه ته پیمنٹ کیږي یا هغه رشوت موږ ورکو دا هغه کارو باسو خو بل خو دا موږ نه ګورو چې آیا د لپاره ادارې هم قائم دي ډایریکټریټ هم دا ګیلا دا چې خلک اهول ډیر لګ راځي او له خلک راشي نو هغه خلاف شکایت باندې اکشن واخلي او خلک بټک شي نو دا چې ماوري دا چا جوړیږي فهیم صاحب چې دا اویرنس اوس پیدا کی دا اصل کې د اویرنس حواله سره چې یو ډپارټمنټ موږ نشو دا ګټ کولې څنګه ما ذکر وکړو چې دې کې زیات روز څنګه د ایجوکیشن ډپارټمنټ راځي چې هغه تعلیمي صورتحال کې دا کارو کی
بیا بل خواته ایجوکیشن نه بغیر هیلث ډپارټمنټ پخپله هم دا کار کولی شي چې هغوی په دفترو کې هسپتالونو کې چې کوم سینټرې دي هلته کې بینر ولګي چې دا دا ستاسو حق دی که تاسو دا حق نه ملاوي تاسو په دې شکایت سیل باندې په نمبر باندې کانټیکټ کولی شئ هغوی منډه ډایرکټ ته ویلی شئ فهیم صاحب لگ رہا تھا وہی امنگ اگور مردان کی ٹون زیاد کی سن چی کم دنوں سلور سوا وہ کی سن حالت وہ مردان کی درج ہوئی تھی تصا گنے فہیم صاحب چالتا اویئرنیس زیاد دے کدا غلطہ چکم دا ہیومن رائٹس وائلیشن کی دا وائلیشن زیاد دے کنا التا اویئرنیس زیاد دے چدم پر ڈیر تعداد کیا التا دی اندرا شوی دے پنور زینوں کی نکی تصا گنے اخبار نہ خلق ہوم راضی یا شانگلے تب لڑ شو یا مونگ اقدامات لاشو اور خار غٹ دے اویئرنیس زیاد دے اور خاریہ دا خلق روزی خلق خبر کئی اے کہ ایجوکیشن دیا ہوئی تھا اہی تھا معلومات تھا ابھی تھا انٹرنیٹ سہولت تھا تاسو وګورئ چې اوس دا خبر روانه دي تاسو څنګه دا امید کولی شئ چې یو کس د خیبر ډسټرکټ نه پاتې یا مومند نه پاتې یا باجوړ نه پاتې اگر ته خو وګورئ دا نه پاتې دا حقوق دي چې اگر پاتې یو خپل له حقوق حواله سره شکایت وته چې جی جی تو دا یو شی ډیر میټر کوي چې اویرنس هغه کې کریټ کول هغه خلکو ته دا وایي نه کو چې تاسو دا حق دي او دا د حق لپاره نه مخه تشه او دغه لپاره خبره مخه اوکې چې کله دا خلک خپل حق نه خبر شي دا به دوی شکایت هم کوي او بیا به باندې خبره مخه جو بلغه لیست کې فهم سي بیا زمونږ په خبر کوم ګورو دا خو مردان نه بیا ډیر زیات غټ دی دلته تقریبا 215 اتیا کې سونه دي چې هغه د رجسٹر شي وی دي نو زما په خاطر بیا په خبر کې د اویرنس لیک کم وي او دا سر خار دی نو دلته بیا لګډیره توجه وکړ وي بالکل پیخور گور ہے پیخور کی مسئلہ دادا چھ دا پیخور خاجہ ڈیرا لگا دا تاسو دا پیخور آبادیو گور ہے چھ کم سینسس شوی دی اگے مطابق تقریبا 2 لکھ دا پیخور آبادی دا خلق ویا دل زیادہ دا 5 لکھ 6 لکھ اگے لکھ دا او دہم چھ غم خار دے اگا تقریبا 3 لکھ نوا تر نوٹ لگا تا پورے دے جی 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 تو دا خاریہ لگا کم اشوا بلخوا مسئلہ دا ہم دا پتے خبر کی چہ دا خلقو آغا ایکسس اکثر نہ نوی دی دفتر تا جی جی دا ڈائریکٹریٹ چکم دا پتے خبر دفتر دے آغا دا 13 کال نہ اس دے کال بدل کرے شوے دے نا مخ کے تصمیم پلازا کیو اخوا بخل کو ایکسس ہو اس دے خلق آمین آمین دیٹر دا میرا بخبلا ہم اکڑا چہ خلق راشی آمین دا زمون آفیس پتا نہیں اس آمین تلی رہایتا بات تشک شوی دی نو دا ہم یا پرابلم دے چہ خلق کو اسیسیبیلیٹی آئی دا آزی کیر نہیں پتے خبر نہ بار دفتر دے نو آیا خلق فہیم سے دفتر نے علاوہ دا یو عمل پا کہ ہم راضی چیز دا ہیومن رائٹس کم ڈائریکٹریٹ ته پای کې زه شکایت کوم دا غي طریقہ کار بس ایمال وسه لوازمات پورا کول پکاري بالکل دا سبا کې شتاره خوده لپاره به ہیومن رائٹس ډاکټر تتل واري هر یو کس چې کومل تلوي په لال آن لائن سرویس دي کې هغه سه شروع نه دي بالکل شتاره آن لائن شکایت سل هم شتاره او سره تر بای په خپل لاړ شي یا شکایت درج کول نه پس لاړ شي ولې دا صرف شکایت درج کول نه دا یو پورا کیس دی بلکې زموږ ګورو چې دا صرف دا یو شی پاتې نشو دا اوس کتلې چې زموږه زنانو د پاره دا وي افس کې څنګه هراسمنت کیږي دا هغه لپاره بل یو خاتون متصف خبر پتون په حکومت روان کال فروری کې اپوینټ کړل دا ناراض بیبي عدالت نه استي نو هغه کیسونه اوس اخو روان شو تا مشومان لپاره د کې د یویش مشومان خبره شوه ته ایجنسی ذاته شوه دي خو اوس مشومان لپاره چایلډ پروټیکشن کمیشن هم جوړ شوه دي نو بیا خبره هغه ته هم لاړ شي ته مشومان هغه کیسونه تر ته کوم دي ال لاړ شي نو دا یو ډیویژن هم شوه دي دا ټول چې سمه هم نه هیومن رائټس کارونه کیږي لګیا دي چې د نانو متعلق دي ترانسجنډر متعلق دي د مشومان متعلق دي دا ټول د یو چتر لاندې یو ځای کول ضرورت ته سم چې دی وخت کې نه شوه دا یو به شي نو زیات چې کوم دي هم تبا اندازو شي چې اخر به خبره بوتل خو کې روان شي صحیح ډیر مننه محمد فهیم سے منسری د وخت را کولو ګرانو کتون کو تاسو خبرې ور دي د محمد فهیم دغه وینا وا چې کوم هیومن رائټس ډایریکټریټ ته هغه دغه کار شروع کړی دی خو زیات تر چې کوم ذمہ واری جوړیږي د حکومت د مختلف ادارو چې د لپاره اویرنس پیدا شي کچری مونږ وګورو چې دغه ان خلکو ته خپل حقوق هم نه پتا چې زما آئین ما ته کم حقونه را کوي مونږ ته کم رائټس را کوي او دغه حقوقونه بیا پامالی سے ته وای چې په کم کم طریقه باندې زمون حقونه سلب کیږي یا زمون د حقونو پامالی کیږي په دې باندې هم ډیر زیاته ضروری ده چې دغه حکومت په ایجوکیشن لیول نه والا تر چې کم نور ډپارټمنټس دي په ټولو ډپارټمنټس کې دغه اویرنس پیدا کی او هر یو تن د خپل حقونو نه ځان خبر کی چې ما ته آئین پاکستان پاکستان کم حقونه راکوي دا پروگرام وخت کم دی ارشاد صاحب تاسو هم ډیر مننه مونږ سره د وخت راکولو دا و د نن ورځې پروگرام اجازه غواړو د الله پامان